السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ہو زے متا خان تا سکور ٹیکنیکل پشتون امید دے تا سٹول برو جوړ یی اللہ خوشحال آباد ساتا نن نه زوم ټاپک چې کوم دی هغه د ویډیو حواله سره دی کالج داس په ان شوټ کې ویډیو ایډیټ کوي بیا سیو کوي هغه داسې خړه غوند کې شي زیاته صفه ناراضي د دې سم مسله ده بل دا چې د دې لپاره کوم اپ صحیح نه زوم د لپاره چې موږ په ویډیو ایډیټ کو او هغه موږ سره ښه ایچ ډی کې سیو کیږي صحیح خو ښه صفه ویډیو وي داسې خړه خړه نه لکه څنګه چې په ان شوټ کې داسې ویډیو ایډیټ کوي او هغه تاسو سیو کوي نو هغه تاسو سره خړه راځي د دې لپاره اسان اپ چې کوم دی او څنګه اسان ایډیټینګ په کوم اپ کې کیږي خو په هغه باندې چې که خیال کړی یو ایپ سړی استعمالوي په لاوله کې نو لازم ورته لږ ګرانی صحیح شو خو چې کله په یو ویډیو دوه ایډیټ کړي د هغې نه پس بیا هغې ته هغه ایپ چې کوم دی هغه آسان شي هغه چې کوم دی په لاوله کې ویډیو چې کوم هغه په لس منټه کې ایډیټ کوي نو بیا چې وروسته سره عادت شي نو هغه په درې څلور منټه کې ویډیو ایډیټ کولی شي صحیح شو ملګرو نو زه تاسو نن هغه ایپ خیمه او امید لرم چې تاسو به هغه ایپ ډېر زیات خوښ شي ځکه چې هغه ایپ داسې ایپ دی چې په هغه کې ما په خپله ویډیو ایډیټ کړې ده ما په ان شوټ کې چې کوم دی ویډیو ایډیټ کولی خو چې هغه به ما سیو کړه نو هغه بیا هغه لیکل چې کوم لیرکس به ما لیکلی هغه به هم خړ کوم پیک یا ویډیو به ما لګولې وه هغه به هم خړه وه نو لکه زیاته مزه به نه وه صحیح شوه نو پرون ما یو ویډیو سازه کړې ده د وی این ای په باره کې په هغه کې ما غوند د لیرکس چې کوم لیکل دي کوم طریقه باندې چې خلک لیرکس لیکي په هغه باندې ما ویډیو سازه کړې ده د نن نه پس که تاسو ایپ استعمالوئ د لیرکس ویډیو ایډیټنګ دپاره نو صرف وی این ایپ استعمالوئ صحیح شوه وی این داسې ایپ دی چې هغه کې ویډیو سیو کړي نو مکمل ایچ ډی کې ستاسو ویډیو سیو کیږي صحیح شوه ملګرو په هغې بدل زه بله ویډیو هم راوړم په وی این ایپ باندې چې تاسو پکې څنګه آپشن کولی شئ چې ستاسو ویډیو چې کومه ده هغه فل په ایچ ډی کې سیو کیږي او که چېرې څوک وی این ایپ کې ویډیو ایډیټ کول غواړي نو پرون ما یو ویډیو ایډیټ کړې ده او هغه مې ورخېجولې ده چینل ته هغه تاسو وګورئ په ټول ترتیب باندې تاسو پون پوهې شئ په هغه کې چې کوم فونز دي پی این جی دي هغه غونډ ما هلته کې لینک مې هم ورکړی ده هغه ځینې ډاونلوډ کولی هم شي او بله ده چې تاسو په هغه کې ویډیو ډېر په آسانۍ سره ایډیټ کولی شئ نو که چاته هغه ویډیو نه وي معلوم لینک په ډسکرپشن کې در کوم هغه ویډیو په هغه لینک باندې کلیک کړئ هغه ویډیو وګورئ که چېرې ډسکرپشن چاته نه وي معلوم چې ډسکرپشن کې لینک په کوم ځای کې وي نو دا ویډیو پوره وګورئ د دې په آخر کې به تاسو ته یو ویډیو شو شي په یو سایټ کې په هغه باندې تاسو کلیک واخلئ نو تاسو ته هغه ویډیو پلی شي صحیح فهمل کړو نو هغه ویډیو وګورئ د هغې نه پس چې کوم تاسو په وی این ایپ کې چې کوم دی ایډیټنګ به ډېر ښه په آسانۍ سره کولی شئ نو امید لرم چې تاسو په دا ویډیو خوښه شوې که ویډیو مو خوښه شي نو ویډیو سره لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ ځکه چې زموږ چینل چې کوم دی سبسکرایبر د وجه ډېر زیات کمزوری دی نو زر تر زره چې کوم دی 50 کې ته خو را ورسوي صحیح شوه نو امید لرم چې دا ویډیو باندې تاسو پوه شئ وي لاړ شئ هغه ویډیو وګورئ اوس په آخر کې به تاسو ته یو ویډیو شو شي صحیح شوه ملګرو بای بای